الله الرحمن الرحيم وقال الذين وَيَا كسان كفروا چې کفر کړه ان هذا الا افك نددا مگر دروغ افتراو چې جوړ کړی شوی دي د ځان واعانوا علی او امداد کوي د پدې کې قوم آخرون یو قوم بلم فقد جاءوا ظلما وزورا تاکي سرا راوړ دی ظلم لرا او دروغ لرا وقالوا ايدي اساطير الاولين دا کسی دړم بنو دي اکتتبا جلیکل شوی دی لرا فیتم لانو دالستل شی پد باندې علی پد باندې بکرتا واسیلا سبا بیگا سحر و ماخام قل ورتو یا انزل الذی نازل کړه دل را غزات یعلم السر چې پویږي په پټو باندې په سماوات پاسمانونو کې والارض او پزمکو کې انه کان غفور الرحیم یقینا د الله دې بخون کې مهربان وقالوا ايدي ما لهذا الرسول سدی دی پیغمبر لرا سشوی دی پدی پیغمبر باندې یا کل الطعام چخری روٹائی ویمشی فی الاسواق او گرزی پا بازارونو کی لولا انزل الیه ملکن ولن نازلی کی دتا پرشتا فیکون معو نذیرا چشید سرا یرون کی او یلقا الی کنزن یا ولن نشرا غرزول دتا یو خزانه او تکون له یا شدید لرا جنتون یو با یاکل منها چه خوراک کئی داغینا وقال الظالمون او ای ظالمان ان تتبعونا تابدارین نکوی تاسو الا رجلا مسخورا مگر دیو سړی لیونی یا جادو کړی شوی